أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. سورة نحل شروع باقی شپږم باب ذکر کېدو. ست خویبات ذکر شیو، د قیامت احوال هغه ذکر کېدل، د هغې نه د بچاو د پاره امور مصلحه ذکر شول، پس د هغې نه ایفای عهد د هغې تذکره وشوه. اوس په دې آیاتونو مبارکو کې بې رغبتي ذکر کوي د دنیا نه. تزهیق من الدنیا، چې تاسو د دنیا سره مینه محبت مساتئ نه. ولا تشترو بعهد الله، یو ماخلی په بدله د لوز د الله کې ثمنا قلیلا، مال لږ، یعنی تاسو پیسې ماخلی، روپۍ ماخلی د الله په دین باندې، د الله په مطلب دا نه چې بس پیسې ماخله ډالرې اخله بل اخله، نه دا نه، بلکې د الله تعالی په عهدونو باندې، د الله په لوزونو باندې دنیا ماخله. او که د دنیا ټول واخلې، خدا د آخرت مبارک هیڅ نه ده. ځکه که د دنیا قدر د الله سره وی، کافر لوی بیا دنیا هغه نه ورکوله، بلکې د دنیا قدر د الله جل شانه سره نشته. او اصل بقا هغه د آخرت ته چې الله جل شانه انسان ته ورکوي، او الله دې موږ او ستاسو نصیب کړي. ځکه د دنیا ژوند دا ختمېدونکی دی. نو په دې کې دې ته اشاره کوي چې تاسو په دغه توحید سنت باندې کلک شئ، او تاسو دغه خپل وعدې مه ماتوئ، لوزونه مه ختموئ، یعنی په لږو روپو باندې. شبیر احمد عثماني رحمه الله ذکر کړي دي، هغه یو جمله ذکر کړي ډېره ښایسته، چې د مال په وجه باندې تاسو خلاف د شرع مه کوئ. چې یا مال دولت راغی، ګاډی بنګله راغله، بل د هغې په وجه تاسو خلاف د شرع کوئ، نه بلکې د خلاف د شریعت مه کوئ. اگر که د دنیا قانون هر څه موجود وي، که د الله د قانون خلاف وي، نو دغه به پرېښودی کېږي، د الله حکم د الله قانون به اخیستی کېږي. ځکه دنیا ختمېدونکې ده او آخرت هغه باقي دی، او څه چې دی هغه د الله سره دی. انما عند الله، یقینا هغه څه، یعنی هغه آمدني چې هغه په دنیا کې ده، هغه مال چې هغه په دنیا کې راځي، یا هغه ثواب چې هغه په آخرت کې دی، عند الله د الله تعالی سره، هو خیرون هغه غوره دی تاسو لره، ان کنتم تعلمون که تاسو پوهیږئ. ای د الله سره څه دي، هغه څه دي، هغه همیشه دي او هغه نه ختمېدونکي دي. نو تاسو د الله هغه څیز خوښ کړئ چې کوم نه ختمېدونکی دی، یعنی مراد دی نه آخرت دی، د دنیا څیزونه هغه پرېښودونکي دي. ما عندکم ینفد وما عند الله باق، هغه چې ستاسو سره دی ینفد نو فنا بشي، او هغه چې د الله سره دی باقی دی. څه مطلب؟ یعنی ستاسو سره په دنیا کې څومره مالونه، دولت، کوټۍ، اولاد، بچی، ښځه، هر سری، بس دا یو ورځ ختمېدونکي دي، یو ورځ پناه کېدونکي دي. او چې کوم د الله سره دی، یا هغه چې د الله په لاره کې دي لګولی دي، الله له دې ورکړي دي، بس هغه د الله سره باقي دي، او هغه به یو ورځ بدلا، اجر، ثواب دا میلاویږي. بلکې په دنیا کې ستا سره هر څه موجود دي، هر څه دي، بلکې د دنیا دا څیزونه څه دي، دا ختمېدونکي دي او دا پاتې کېدونکي دي. یو واقعه ذکر کړی ریاض الصالحین په شرحه کې. یو سړی و، هغه خپل مال ډېر زیات لګاو، خرج کوی، وی حد تر دې چې دا کور علیهم راغلل. په هغه وخت کې عبدالله ابن مبارک رحمه الله وی هغه ته درخواست وکړو چې دی دومره خپل مال لګی، او بس چې کله هغه ته پته ولګېده، هغه پسې راغی، هغه ته وی زه تا ته یو لنډ مثال ویم.
وی یو سړی دلته په مدینه کې دی او په پارس کې ځمکه کور هر سال ته دی نو دی به دلته ځان لپاره سودا کوي دی به ځان دلته مضبوطوي که نه دی به پارس ته ځي هلته به د خپل کور هر څه مضبوطوي هغه ورته وی دا خو ښه خبره ده چې سړی هلته د خپل کور خواته د خپل په علاقه کلی شهر په هغه ځای کې ځان کلک او مضبوط کړي نو د دې وجې نه زمونږ د دنیا ژوند وی دا ختمېدونکی دی او زمونږ اصل ژوند هغه د آخرت دی زه ځکه د خپل مال هر څه د آخرت دپاره لګومه ځکه چې آخرت هلته باقي دی او آخرت ژوند هغه همیشه دی د دنیا ژوند سره هغه ختمېدونکی دی نو په دې کې دغه ذکر کې چې دنیا دا څومره څیزونه چې دي دا ختمېدونکي دي ولنجزین الذین صبروا او خامخا بدله به ورکو هغه کسان ته صبرو چې صبر یې کړی یعنې لږ دي او مضبوط دي یعنی خپل وعده او عهدونه نه دي مات کړي هغه پاللې دي او پاغه باندې سدي کلک دي اجرهم ثوابونه دا غوي به احسن ما كانوا يعملون بعوض دا هغه خو کارونو کې چې دوی کول الله وایي چې دوی کله دا وعده پوره کړه دوی دا عهد پوره کو نو الله وایي زه به دوی ته دې بدله ورکم هغه اجر ښایسته به ورته ورکم یا احسن به معنا د حسن ذکر شوی دی یعنی چې دا مال د دوی دا ښایسته عمل ښکلی عمل دا د دوی د ثواب په وجه باندې دی چې دوی ښایسته عمل وکړو ثواب به ورته میلاو شي چې د عمل صفت شي یا د ثواب دا صفت عمل لی یعنی د دوی دا ښکلی عمل چې دا د دوی دا ښکلی ثواب دا د عمل په وجه باندې دی نو الله په دوی ته ال د ښه ښایسته اجرونه او ثوابونه هغه ورکوي یو احسن دی یو حسن عمل دا دی که دا انسان یې کوي او که نه کوي د دې څه تپوس نشته یا دله څه نیکۍ اجر نه ورکوي مباح څیز دی کوئ کو ښه کوئ نه کو څه تپوس نشته خو بل طرف ته احسن عمل دی نو د هغه احسن عمل لکه مونځ شو روژه شوه زکات شو حج شو د دې تپوس به هم کېږي او د دې په بدله کې به اجر ثواب هم ملاویږي نو علما ذکر کوي د دې دپاره درې شرایط دي یو د دې دپاره ایمان دی چې کله د انسان ایمان وي او د دې ربط د الله سره وي بس د دغه ایمان په وجه چې کم عمل کوي بدله به ورته ملاویږي د انسان سره عمل نشته ایمان نشته او د عمل کوي روژه نیسي زکات ورکوي حج کوي هر څه کوي خو ایمان نشته نو د دې مثال سره هندو ستړی خدای ناراضه نو چې کله ایمان وي د ایمان تعلق د الله سره وي بس د په روژه په هر څه به د څه ملاویږي بدله ملاویږي دویم اخلاص دی چې په دغه عمل کې اخلاص وي دغه عمل د ریا نه پاک وي نو چې کله په اخلاص پکې او د ریا نه پاک وي په دې عمل باندې به هم د بدله او اجر ملاویږي او دریم عمل ایمان اخلاص او دریم عمل هغې ته ویلی کېږي چې انسان د خپل وخت د پیغمبر تابعداري وکړي په اتباع د پیغمبر کې یعنی چې کم اتباع او کم تابعداري او کم شریعت سنت پیغمبر د خپل وخت خلکو د پرېښودی دی او هغه امت په هغې باندې عمل وکړي دغې ته نیک عمل وایي نو دغې ته تابعداري وایي نو دغه درې عملونه د هغې لپاره سره شرط دی بلکې من عمل صالحا من ذکر او انثى چا چې عمل وکړو برابر د سنت نو عمل سره چې وعده یې پوره کړه خپل عهد یې پوره کړو دا یې مات نه کړو دغې ته څه وایي هغه عمل صالح وایي یا د خپل پیغمبر دغه سنتو مطابق او د هغه د شریعت حکم مطابق عمل وکړو دغې ته عمل صالح وایي الله پاک د چا عمل ته نه ګوري د چا عمل نه بلکې د انسان توروالی سپینوالی ته نه ګوري د مال دولت ته نه ګوري د لوی والی وړوکوالی ته نه ګوري بلکې الله چې ګوري د انسان عمل ته ګوري لکه د قربانۍ په دغه کې ذکر کوي لن ینال الله لحومها ولا دماؤها ولکن یناله التقوى منکم ستاسو وینې او ستاسو غوښې زما نه دي پکار بلکې ستاسو عمل ما ته پکار دی چې په هغې کې څومره اخلاص دی څومره ما ته زما رضا لټول دی په هغې کې نو دغې وجې نه عمل صالح چې الله پاک د انسان دغه
انسان ته نه ګوري، مال دولت غریبۍ فقیرۍ ته نه ګوري، بلکې د انسان هغه عمل ته ګوري. من ذکرین او انثى کناری نوی او که زنانه وي، او بیا به دواړه شامل کاغه دغه عمل نارینه کوي او که زنانه کوي، بس د الله لپاره عمل بګار، د الله لپاره شخصیت نه بګار، الله ته خو عمل اخلاص للهیت بل بګار دی. وهو مؤمن او حال دال چې د مؤمن وي، او شرط به سره ایمان چې ایمان دوی. فلنحيينه حیاتا طیبه، نو خامخا ژوند ورکو موږ د ژوند د مزه. الله وای د ته مونږ بیا په دنیا کې ژوند د مزه ورکو. تفسیر مظهری ذکر کړی دي د طیب ژوند نه مراد سره. نو د دې لپاره علماو ذکر کړی دي چې انسان لپاره عمل دا اصل سیز دی، او طیب ویلګي کمن وګورو د ایمان چې دا ډیر باریک سیز دی. په معمولی خبره باندې ایمان د انسان نه سلف کیږي، د انسان نه ختميږي، لری کیږي. ځکه صحابه او انبیاء او اولیاء داغي د پاره ویني برداشت کړی دي، تکالیف برداشت کړی دي، د پاره دي چې د ایمان ډیر باریک سیز دی. دا سینه چې زمنګ د یو داسې عمل پوجا د صادریدو چې زمنګ نه صادر شي یا زمنګ نه وشي او داغي په وجه باندې زمنګ نه ایمان سلب شي، داغي د پاره هغه څومره تکلیفات قربانیانی پیش کړی دي. او د ایمان سره عمل سکیږي دا خسته کیږي. نو وس د دینه مراد هغه د دنیا ژوند دی چې هغه سره هغه پاک ژوند دی. الله پاک د انسان ته د نیکی توفیق ورکړي. بعض اوقات داسې وشي د انسان زړه غواړي چې ما دا نیکی وکړي، ما دا کار وکړي، خو بلکې الله ورته دا خسته ژوند توفیق نه ورکړي. پس لکه ډیر څه کړل درې بلی، خو الله ته په ظاهر د خسته عمل توفیق هغه نه ورکړي. او دویم چې دی انسان هغه با قناعت یعنی صبر وکړي په خپل تقدیر، چې الله در په تقدیر کې څه لګلی، بس دې د الله نه باغی راضی دی، بس باغی باندې خوشاله دی. او برز موږ یو روایت ویلو د حبیب رضی الله تعالی عنه نقل چې هغه راغی عثمان رضی الله تعالی عنہ په لار کې یو بچي وسره واغوي زره سره زما عثمان رضی الله تعالی عنہ را روان کو چې په لار چپل اړتاو شو. هغه حبیب رضی الله تعالی عنہ واپس شو چې خپې گزوله د اس نه پخپګي اډو کې لاړ. عثمان رضی الله تعالی عنہ د خلکو پیغام ورسو چې داسې میلمر روان دی او د خپې د داسې طریقه شیدا طبيبان راوختل چې کله هغه راغی نو چې وای کده ودا کینسر شي. عثمان رضی الله تعالی عنہ ډیر زیات خپه شو، ودا بدل څنګه وېما. نو بیا یو بدري صحابه یو ول ودا سو آیت تاسو هغه ورته دغه شان دي خبره ده، وی د دې لپاره به د نشي ضرورت دی. هغه ورته وی چې کله زه د الله په عبادت کې مشغوله شوم بس بیا زمانه د خپل کټ کوي. نو چې کله په قاعده باندې کېناس نو داغه نه خپل کټ کړه، چې کله سلام وګرځاو د خپل خپل راواغست او د الله حمد او ثنا بیان کړل. او بیا وی الله زما کزه ډیر زور او قوت طاقت والم خو زما سوس نه رسی کدا یو خپل نه راغسته دا بل ما غسته شي، بلکې په دې څه خوشاله او رضا یم چې دا یو خپل را د پرې خو دا یو درانه واغسته، بس زستا په دې باندې سیم ستا په فیصله راضی یم. او چې کله دیم عثمان رضی الله تعالی عنہ صحابه راغی په وګ کې ورته خبر وکړه، وی چې کم بچی راوسته هغه خو آسان وچقو او هغه مړ شو. عثمان رضی الله تعالی عنہ سترګو اوخ کې روانې شوې. هغه وی سې چلې حضرت وی داسې شوی دا خپل بچی راواغس بیا د الله حمد او ثنا بیان کړ اسمان طرف دی ونو وی الله تعالی کړ او تا واغستو استاد ستا نعمتو بس تارا کړه او ستا واغستو زبدی باندې راضی ما زګه چې دومره اولاد دې کړي دا ټول دراغسته وي نو زم بیا بدین زګه دستا امانت وبستا زمانه واغس او زبدی سیم راضی ما. نو د الله په ورګل باندې راضی کېدل د الله په غستلو باندې صبر کول زګه دا د الله دی راتل او تل دا ټول انسان به حالت دي، کله به خوشحالي راځي کله به غم راځي. خوشحالي راځي شکر به ادا کوي، غم راځي تکلیف راځي صبر به کوي، بس د الله په دې سیمه راضی ما. او دریم
چې کله انسان ته الله د نیکی توفیق د په نیک عمل کې لذت وي خوند وي خوشحالي وي او بس د یو اطمینان سکون حاصلېږي حلاوت ورته میټاس ورته په دې عمل کې ځکه چې دا عمل طبیعت ګرځېدلی وي دا دین د طبیعت ګرځېدلی بیا ورته الو میټاس او حلاوت پنځم اطمینان او سکون گر هر سبي کور به مال به دولت به هم به هر څه اطمینان به خو کله دې سره دینو د دې مال سره دولت سره هر څه سره بس بیا دې انسان لپاره نور نه لا نور دی کله دې غریب دی او دین وسره دی بیا هم د لپاره لذت ته خوشحالي د میټاس ته او کدی برعکس کې مال دولت هر څه وسره دی خو دین وسره نشتا بلکې د سکون اطمینان لذت نشتا زګه د شپې د کېږي یو چمګولې خلی دواجي چې سبا کېږي ماستن سار سبا کېږي زګه روپۍ له بحث د روپۍ سوچي نو هغه سوچ کله پوره کېږي نه او د دنیا خون لذت پوره کېږي نه بس باغې پسې ورپسې خابل طرف ته فقیر غریب کې داغه سره خو معلوم نشته او دین وسره نشته نو دی خو ډیر په تاوان کې روان دی ځکه مال په دولت وسره نشته نو هغه رزق هم پراخه نه دی او ایمان هغه بکیم کلک مضبوط نه دی نو دواړه طرف ته به خساره کړي نو دنیا هم داسې ده او آخرت هم داسې دی یا شپږم قول ذکر کړی دی چې د دینه مراد هغه زندگی ده چې هغه د مراد د قبر زندگی وای ځکه حدیث کې راځي چې دا جنت یا د قبر د باغچونه باغچه دا قبر د جنت د باغچونه باغچه او یا د جهنم د کندونه یو کنده ده بلکې آخرت مراد ده جنت مراد ده یو حدیث کې راځي چې د آخرت ژوند داسې دی الته خوشحالي ده غم نشته الته صحت ده مرض نشته الته ژوند نه مرګ نشته او الته نعمت زیاتېدل کمې نشته او الته سعادت ده بدبختی نشته نو انسان بدا کارونه کوي او یو سره بل چې انسان با دیبا دا الله په تکلیف چې سره شاغي بستور کې او دیبا محتاجي الله ته ظاهره دا الله نه ما سوا مخلوق ته خپل محتاجي هغه نخ کار کوي محتاجي به الله دا الله نه ما سوا بل چاته نه دغه کوي او مخلوق نه به هم سوال دا نه کوي الله او یا د دینه مراد علامه روح البیان ذکر کړی دی چې د دینه مراد عقیده د مؤمن ده چې دیبه د خپل ټول کارونه الله ته حواله کوي او بیا به تدبیر او په خپل سوچ به اعتماد بروسه نه ساتي بلکې اعتماد بروسه به د الله په ذات باندې ساتي نو د دې وجنه انسان ته خستواله او حسن بصری رحم الله فرمایي چې د ټول ژوند خستواله او مزي ملاویږي نو هغه سری په آخرت کې دی یاد دغه مراد دی الن کې طیب حیات طیب مراد هغه صحابه چې هغه دغه ژوند نه خستواله او دا حاصل کړو لکه یو صحابي بارک راضي وی چې کله نبی عليه الصلاه والسلام خپل راغه کجوري بلاس کې وی د الله رسوله په دې جهاد به ماته سم ملاويږي نبی عليه السلام ورته فرمایل به تا ته په دې باندې اخرت کې جنت ملاويږي کجوري د لاس نه آتا وګړو په منډه میدان جهاد تلاړ او د کافرو من تورغه شهید شو بل روایت کې راځي دانس رضی الله تعالی عنہ روایت ده وی یو صحابي د کافرو دغه دور دند شو او بس جهاد شروع او قسم وخړ د الله په ذات مې قسم وجزه کامیاب شو زکه هغوی د دنیا په نقشو کې کامیابی نه لیدا بلکې د آخرت په ژوند کې کامیابی لیدا د دنیا هغه زندگی چې هغه اتباع پیغمبر او باغ کې سریدل هغه کې آخرت کامیابی لیدا بل صحابي بارک راځي ډوړې تناسو بس ډوړې پرې خو د پمنډلال د الله پلاره کې او ال د الله پلاره کې شهادت وي د دنیا ډوړې پرې زبر جنت ډوړې خورما نو دغه شانتی په دنیا کې انسان د تکالیف مصیبتونو راتلل دا برداشت کول او باغی باندې صبر کول الله په دې کې آخرت ژوند او د آخرت
هغه لوی زندگی چې ابتدای شته خو انتهای نشته چې باید کې دا خوشحالي او دا انسان د څه شي هغه میلاو شي د دې وجنه په دنیا کې تکالیف سخت دراتل باغی باندې صبر کول او د الله نه د صبر سوال کول هر وخت کې الله موږ د تکلیف د دې لایق نه چې موږ هغه برداشت کو خو چې کله راشي بیا باغی باندې صبر کول بس الله دې انسان د باغی باندې سور کې بدلی ورکړي الله دې موږ او تاسو صحیح عمل توفیق ورکړي اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة